استدینه بدل الله سبحانه وتعالى په دې دوه درې آیتونو کې هغه زنانه بیانې چې هغه په موږ باندې حرامې دي د هغوی سره نکاح حرام ده. خدا زنانه کوم چې الله ذکر کوي دا په شریعت کې هم حرامې دي او عقلا هم حرامې دي، عقل هم نه جایز او حلال نه ګڼي. او دغه ان شاء الله تفصیل چې دغه را روان دي. نو د انسان فطرت دا بعض کارونه عیب ګڼي او شریعت چې دی نو دا د فطرت د صحیح فطرت موافق ده. صحیح کله ناکله فطرت کوږوږ شي لکه مجوسو کې دا صفتو او دی پکې، او دغه شان عربو کې د جاهلیت په زمانه کې بعض کارونه وو او وس الله یې په حال رحم وکړي. نو بعض په دې مسلمانانو کې هغه کمزوري مسلمانان دې درجې ته رسېدلي چې د مور سره بدکاري وکړي شوي دي او کار شوي د هغې نه انکار نه دی په کار د شوي د لور سره د خورزې سره رویرې سره شوي واقع راغلي نوسۍ سره نوسۍ سره نو دا مسئلې واقع شوي دي. خو دا هغه خلک دي چې دین پرېږده، دین خو ته سیرته کېده، فطرت یې د زناورو دی ځکه چې دا خبرې فطرت هم نه ګڼي. لکه اوس یو سړی دی هندو دی، د هندو هم دا فطرت دی او دا هغه هم دا مني چې یو جنۍ د یو پلار نه پیدا شي څنګه دقه سړی بل ورځ به دې سره زینا کوي کوروالی کوي دا د هندوم نه مني. یا داسې ووایي چې زه د یو زنانه د خېټې نه راوځم د هغې نه پیدا شم او د هغې پی وسکم بیا سبا له زه دې سره زینا کوم دا د هندویم نه مني. خو دا په دې شرط چې فطرت یې برابر وي. نو نور به داسې شتي هغه څه ډېر مخکې ما اخبار کې لیدلی وو په انډیا کې چې دی نو یو هلک د خپلې نیا سره واده وکړو او بیا انټرویو ورکولو دواړه خوشحالو. هغه نیا وی زه په ده مینوم او هغه دی وی زه په هغې مینوم. بعض وایي بس دا حریت ته ځي هر چاته خپل حق حاصل نه. اوس دوی ته څه ووایو چې دی په هغې باندې مین شو دا اوس زړه دی چې بچا راغی والعیاذ بالله. نو خبره مې دې پورې کوله چې دا زنانه چې کومې را روانې دي الله یې بیانوي چې دا حرامې دي نو عقل هم حرامې ګڼي. بیا دا خبره یاد ساتئ چې په زنانه کې حرمت د دې خبرو د لاسه راځي، د درې خبرو د لاسه زنانه حرامېږي. اولنۍ خبره چې د هغې د لاسه زنانه حرامېږي هغه نسب دی لکه خور مور نیا وروره او دا ټول په نسب کې راځي. دویمه مسله چې راغې د لاسه حرامېږي هغه رضاعت دی، ماشوم دی او زنانه پی وس کړو نو دغه زنانه مور شو او د هغې لوڼه خویندې شو او دسې. او دریم سبب مساهره چې یو تن د یو قوم نه ښځه وکړي نو دغه ښځې مور د هغې بله د هغې خور د دوی سره نکاح د خواښې د خور سره نکاح چې کله سره دغه جنۍ یي په نکاح کې نو دا حرامېږي. نو دا د څه د لاسه شوه؟ خیخي ورته ووایه یا د سخرګنۍ رشته یا مصاهره چې کوم نوم پرې مږدي. بیا دا مسله یې د ساتي چې زنانه چې کومې حرامې دي دا په دوه قسمه دي. یو هغه دي چې هغې ته موقته ویلی کېږي چې دا حرام دي څه وخته پورې، حرام دي څه وخته پورې. لکه مطلب مثال داسې شو یو زنانه ده طلاقه شوې ده اولنۍ یا دویم طلاق دی نو دا حرامه ده په موږ باندې په کوم وخت کې؟ چې عدت کې، عدت په دې وخت کې ده په موږ باندې حرامه. ښه عدت یې پوره شو څه شوه؟ حلاله شو.
دا اوس حرام ده وخ پور ده په مثال ان شاء الله دې خط تفصیل چې دا په دې روانه ایتونو کې راځي دماغه حرام ده چې هغه مشبه مؤبده مثلث انت الاغزر انا بيني ولا تنكحوا ما نكح اباؤكم من النساء او نکاح مکوی دا غچا سره نکاح کړي پلارانو استاسو د زنانونه چې تاسو پلارانو په نکاح کړي تاسو به سره نکاح نه کوي الا ما قد سلف مگر هغه چې مخکې تیر شوی دی انه كان فاحشا يقينا دا بحيايدا ومقتا او سبب د غسيدا لدي وساء سبيلا او بدل اردا شان النزول دا دي جيو صحابي ابو قيس رضي الله عنه غمرش نو د زوی قیس هغه د اراده وکړه چې زما د پلار چې کومه خزه وه د پلار خزه چې ویلی شي نو مته ده چې د ده ناسکه مور ده ځکه ورته د پلار خزه وای بیا به دیسې وایي چې دا د ده مور وه او دا موږ چې زموږ په معاشره کې د ناسکه مور ته مور ویلی کېږي داسې زموږ په معاشره کې دا اصطلاح ده په عرف کې دا ده نور دا مور نه ګورئ زګی چې کله ته دي شوې چې پلاني را دو کړ چې خپل مور سره واده وکي نو دا خو ځین ته درځي چې کوم مور سره واده کوي ها ا دې چې پیدا د غي سره واده کول واړي نو به قباحت خبر دواني خو دې کې قباحت ډیر زیات دی بیا نو چې کله دي شوې چې قیس دایره دو کړ چې د پلار د خزي سره نکاح وکي نو پلار خزاغه ده زمو خلک جوړه سوی مور مرنی مور نو دا مرنی مور ده ناسکه مور نو د پلار دی خزی وته وی چې تا ته خو مده زو په نظر کتو او وزدا کار وګوره جایزی کنه به خو چې زو پر سوزم بس لاغه نه بته پوسو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی باره کې سوی نو رسول صلی الله علیه وسلم کور ته واپس لاړش او صبر وکړه چې الله سوی الله دا ایتونه نازل کړ چې نه که یو ښځه ستا د پلار په نوم شوا هغه په نکاح کړه هغه په دې زوی باندې د همیشه د پاره حرام همیشه حرام همیشه ټکې بګې ساتي ولي دا پلار دا ښځه طلاق کړه دې زوی لپاره جایز ده ها نه ده جایز یو سړی دی یو جنګ یو واده کړه درې ورځې ورسره تیرې کړې او بیا طلاق کړ بس درې ورځې بیا طلاق کړ د ده زامن دي د بلې ښځې نه او دپاره دا ښځه حلاله نه ده خو طلاق کړه بیا هم طلاق نه وادومنه ده بیا هم نه ده د همیشه دپاره حرامه ښایي پلار مړ شو او دا غنه خزه پاتې شو دا همیشه د پاره حرامه شو بل مسل دا ده چې پلار وسره نکاح وتړله کای وسره نزدیکت کړی او کای نه کړی دا حرامه ده لکه یو خزه د پلار وسره نکاح وکړه او یو ځای شی وسره نه لري او دې سره خو پلار نو یو ځای شی ځکه وسره نکاح کوم غو نه چې د پلار نوم په پریوتو خبر اسه شو ختمه شو الا ما قد سلف مطلب دا شو چې مگر هغه کارونه چې پوښتنه شو کړی دي هم کړی دي خو پام کوي چې بیا به دې شنه کوي یا مطلب دا دی چې الا ما قد سلف مگر هغه چې تاسو مخکې کړی دا غیبرت بخانو کو باغی بم نه رانیش خو بیا به دې شنه کوي انه كان فاحشه دا کار خو لو به حیده عقلا به حیده او د پلرس په کواله دی او د پلر په عزت پوری لوبي دي ومقتل او سبب د غصه د الله دی سبب د غصه د الله دی وساء سبيلا دا ډیره بدلارت بد فطرت
بلکې بعض علماء خو تر دې پورې دومره سختی په کړی دی بعض وی چې کم سړی د دې آیت نه بعد چې ورته پته وي چې دا کار دې باندې الله غصه کیږي د الله په غضب کې اخته کیږم، دا کار حرام دی، دا ګناه کبیره ده، دې کې دا دی درس او د هغې نه بعد هم دې رالږي د پلار د ښځې سره نکاح کوي نو وي دی به وجلی کیږي، دی به وجلی کیږي، دا به سزا وي، تر دې چې بعض ورته وي چې دی مرتد دی ځکه چې دی د دې آیت نه مني انکار یې وکړو او سره سره د ده مال چې کوم دی هغه به وارثانو ته نه پاتې کیږي، هغه به بیت المال ته وړي وي. بلکې بعض روایتونو کې داسې راځي لکه مسند احمد کې دا روایت راغلی چې رسول الله سلم د برا بن عازب رضی الله عنه تره په یو سړي پسې ولېږو چې هغه د خپل پلار ښځه د هغه نه وروسته اخیستې وه، پلار یې مړ شوی او بیا هغه واغسته، نو هغې پسې لېږلی و چې قتل یې کړه او مال ترې واخله. دومره غټه مسله ده، غټه په دې چې یو خو کار فحاشي ده، فحاشي خو غټه مسله په دې کې دا ده چې بې عزتي ده، چا بې عزتي ده پلار، او سمه بې عزتي ده چې ستا پلار دې یو زنانه سره مړ شوی دی، دا به څومره بې حیا دی پر دې راشي الله مونږ ساتي، یعنې څومره بې حیا کار دی دغه ښځې بیا میلاوي. خو موږ څه مخکې تاسو ته ووایو کنه چې فطرت الټه شي نو بیا عرض کېږي، حفاظت وکړي. حرمت علیکم امهاتکم، حرام کړی شوی دی په تاسو باندې میندې ستاسو، تفصیل بیانی وی میان دی حرامی دی، خلچ میان دی حرامی دی نو پا دی که نیاگانیم داخلی شو، کاغه دا پلار دی طرف نیدی و کاغه دا مور دی طرف نیدی، دی طولو تا امهات ویلی کی، نو دا مور دسلا حراما، دا غی مور حرام، دا غی مور او برازا چی سمر دی اگه دی مور دلاسا پتا حرامی شو. وبناتكم اولنا استاسو، طول لنا حرامي نبي بكتم ذا داغيلور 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 نسي سمر دي دا طول بتاس شوي دا حرام زي كده لنا. واخواتكم او خواندي استاسو، طول خواندي حرامي كاغه سكي او كاغه نسكي دا ټول شری دا حرامي دي، کاغه د پلار مور نه او کاغه صرف د چا نه د پلار نه او کاغه صرف د مور نه ټول حرامي دي. وعمدكم وتروريان استاسوغو، دي ذکر الله سبحانه وتعالى تروريان ذکر کړي، قلت عماتكم نو مراد د پلار خور ده، نو د پلار هر قسم خور کاغه سکده او کنا سکده هغه پتا سده هغه حرام ده. د پلار مثال کې هغه خور چې هغه دغه د مور د طرف نه ده بس دا حرام ده کنه ده حرام ده، پلار طرف نه حرام ده، خپل سکه خور ده حرام ده، هر حال کې حرام ده. خدیج کی بدا فائدہ رہ ساتی چی دا نیکہ خویندیم حرامی دی او بیا بر ازا اولی دکی چی نیکہ اغسطا سے پلار دی دا اغا خویندی دا پتا حرامی شو، سنگ چی دا پلار خویندی پتا حرامی دی. وخالاتکم او ماسیگانی استاسو، بعض خلکو ته ماسیګانې وایي، بعض دې ته هم تروریانې وایي، او فرق دې کې هغوی کې دا دی چې دلته د مور خور یادوي چې د مور هر قسم خور په تاسو څه ده هغه حرامه ده.
کاغه سکده و کاغه ناسکده. نو دغشان دنیا خورم پتا حرامه ستا دا مور مور داغی خوین دی اپتا حرامی دی کنی دی حرامی دی وجه داره چی دنیا دم دی سیده لکه سوک لکه مور. و بنات الاخولنا درور و ریری چو توی دا هر قسم رور لور دا حرامه دا خانو بیدی که دری قسم رونه دن داخل شو بلکه سلور خپل رور دا خپل رور لور حرامه دا پلار دا طرف نرور دا مور دا طرف ندریشو رزائی رور رزائی رور دا غل ورون پتا منی حرامه و دا سلسله ویزی پا کتا جی یعنی دا دی رونو نوسی دا دی رونو کلوسی او کتا زا دا طولی پتا سی دی حرامی دا سدل اسی حرامی دی نسب کی راجی او ضرور پا بچو کی راجی. وبنات الاخت او لون دخور خورزی تغیر هر قسم خوری تغیر لور پتا سدا اغا حرام دا بید اغیر نوسی او بیدی زیزاو دا یک روزی که سوا یو کس تریپونو کمات چی دلتی یو کس تی او داغ خورزه ده دی کس خورزه ده او آغا بیداغی لور ده ده خورزه لوری ده او دالک عمر ندیر کم ده چی کم مامای کی دیسه ده دا عمر نه کم دی تا دیده مور ماما دی دا اغا عمر دیر کم دی و لکه اوز نه نه زوان شهر او دا عمر تی زیاد نه اوز دی دا غواری چی دغی سر نیکاو کی لکه دغی جنی غخته غواری نه دا کولشی کنیش میدانیشی کولی وی سنگی نو میدان خود دغی سلسله کی روانی چی دی سلسله کی بیسو کی دا خور لونه دا حرامی دی بید دوی نوسی کڑوسی و دیسی پسیزا نو ما توی چی دا خو اوست اکسات مخی مای و مولی سیب تا تلیپون کڑو اگوی چی دی کسی چی تردی چی دا غاغ نمبر امال راکو وی دای نمبر دا غده یعنی دا باز مسئلی دیر احتیاط پکار دی جکی ستا دا تکه چی پا دی که سنیشتی دی بلدشی دی خورزی سر با نکاو کی او کوروال بداغی سرکی دم خورزه ده دی خورزی لور سه ده خورزه ده نو داغی لور دم خورزه ده او در طول پکت جیری سرواد و سلوی نه نه در رور او چی در رورم دی قشند در طول دی قشندی نو دا آغا دی چی دا حرامی دی دا سا دلاسا دا نسب دلاسا اس آغا بیانی کمی چی دا رضاعت دلاسا حرامی دی. و اخواتو و امهاتکم مومیان دستاسو اللاتی ارضانکم آغا چی تاسو لیتی در کرده دی. و اخواتکم من الرضاعة او خین دستاسو دا تیور کولو دا وجینا نو سنگ چی دا وقت اسم زنانا پا نصب کی حرامی دی دا قشندل تم دیگو رے خو اللہ تفصیل ونکو حدیث کی دا رغلی دی رسول سم دا خبر کردی دا چی یحرم من الرضاع ما یحرم من النسب رضاعت دلاسم آغا زنانا حرامی گی کمی جلسه دلاس حرامی گی نسب دلاس لکا مثال دلتا اللہ صرف مور ذکر کرا اسے ذکر کرا خور دخو اللہ مثال بطور ہوئی اگر تفصیل ہوئی لطو بے زورت نو خو مخی بیان شو نا دے مطلب دا ندے چی دے یو خزی تا پی وز کرو نو صرف دا خزستا مور شو او دا دی لون استاس شوی خویندی شوی نا دا خز غو پتا حرام شو او دا دی خور ترور حرام شو کنا حرام شو دا دی مور پتا حرام شو
تاغی خور پتا حرام شو بیا خورزه چاگه دقی زنانه دلور لور ده رویره چی ده دقی زنانه ده زوی لور ده نو آغا کمی زنانه چی مخی زیکر شوی نصب که دقی دلتم چی دام دیده لسا حرام شو خدیزی که اللہ سبحانه وتعالی من الرضاعه عام مطلق ذکری کرده ده و دا مسلا مکن سر مخی تیره شوید حدیث که در عزیب صحیح مسلم کی چی لا تحرم الرضعه او الرضعتان او المصة او المصتان چی یوزل دوزل تیور کول یا تی بدلول را بدلول اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی دیده لسه رضعات نسابی تیگر ایده پارا خمس رضعات سو پیری پکار دی پینزه او مگا تفصیل کرو چی دا پیرا ستوی چی یو پیر میں پی ورگو دی سمطلب دی اگا مگا مسجد کردی و بدل تیو بلا مسئلہ چی او زنان پا شک کی چی ما سو پیری تیور کرده ده سب کی پا گمان بانی یقین که دیشی پا شرط پا احکامو کی یقینی دیو کینی یقینی اگری بطی چی معلوم اگر پا شک پرتر شکی خبر پریده مطلعه چی پریده ایسوم نیشتی بیا خود کسوک ده دیسی ہوئی چی پریده ده خبر ایسوم نیشتی ده نده حرام رضاعت نسابی تی دیسی تی نیشوئی لی بیا مسئله با ادار عزیم که چرت نکا خبر راشی نوال ده نقصان اقبل سیر دوانه ایس نقصان نجوری سنگا اولی گمانو لے اعتبار ورکے دا نکاح پا مسائلو کی دا حرمت پا مسائلو کی گمان لسنگا اعتبار ورکے دیس غبزم گمانو نا کمتبم کی دیمم کی ابم کی صحیح خبر دادا چی دا پا اصل بانی پاتی شیو اصل دادا چی دا جانی ندا حرام پا دیا لکبانی نو دا پخپل بنیادی اصل وانی پاتی شو پا دید لول مثال در کوم اکتا منزل را لی مازیگر مازل پلا را کتا پا شکی شوی جزما او دشتی او کانا نو منگ دتو او سمر دی خوراش تا پا سکی پا شکی او جدی که پا شکی ما چی دا او دس مات شوی دی او کانا مطلب دا شو چی دا دین مخ کی او دس وو دا یقینی دا یقینی دا شو کنا شکی دا چی مات شوی دی او کنا نو منگ دیتا وایو خبر پا دقی یقینی پرے دا شکو ندرے کن نو او دس تا سر سیئی دی بل سڑے منزل را روان دی اغم بس دا ولار لی در وای سر لی کسی چل لی چی دا او دس ما کڑے دی او کنا دکی وای که فرق دی گوره خا یقینی سا دا اوی دا خورا دا پتر چاو دس ممات شاو دا یقینی دا خو شکی دا دا چی بیا می کڑے دے او کنا نو دیتا منگوی چی صحیح خبر دا جستاو دس مات تے نیشتی لارشاو دسو کن او دا غلری که چاو دس می کڑے دے او کنا نو دیزی کی یقینی خبر آغا دا دا او اصل چی کم دے چی دا دا جنی پا دا غالق بانی ندا حرام نو شکون لیتبار نیشتی والعلم عند اللہ ابھی لیتا فائدہ اخو مگ مخکم بینا کرے وہ چھے کم الک یا کم جنی چھے در زنانا پی وسکرو تیورو دو در دقی زنانا اغا اولاد او غرشتی چھے کمی رای خوشا کی دی اغا سری پا دقا الک او پا دقا جنی بانی حرامش در نور کور والا سنگو لے تعلق نیشتی
د دې الک د دې جنۍ چې کمرور دی یا خور ده د هغوی سره هیڅ تعلق نشته. تعلق د ده د هغه ټولو سره دی او د هغه ټولو د دې یو سره دی. او دا بنیادی مسله ده چې د ذهن کې ډېرې مسلې به تحل کی چې د دې یو الک تعلق د هغه ټولو سره دی او د هغه ټولو تعلق د چا سره دی؟ د دې یو الک سره دی، د دې نورو سره نه دی. دغه نه بدل الله سبحانه وتعالى وی وامهات نسائكم او میان دي د خزو استاسو سوک دي خواخیانی. نو دلته مسله د مساهرت راله چې دا حرامي رسد لسه مساهرت تلاس خپل خواخی دا میشه د پاره حرام ده. تا یو خزه واده کړه د هغې مور دا په تا باندې څه شوه؟ حرامه شو. د هغې نیا د ټولې پکې دننه راغلې او دې سیمه راځه ښه. نو دا رشته د دغې د لاسه جوړه شو. وربائبکم او پرکټۍ ستاسو اللاتی فی حجورکم اگر چی پا تربیت ستاسو کی دی من نسائکم دخزو ستاسونا اللاتی دخلتم بین اگر چی نزدیکت کری تاسو دا غوی سر فا ان لم تکونو دخلتم بین نگر تاسو نزدیکت نی کری دا غوی سر فلا جناح علیکم ننشتی گناہ پتاسو باندی وربائی بکم جمع در بی بدے والت پختو کتسوئی پر کٹی اللہ تی فی حجورکم یعنی استاسو پر تربیت کی دا او کن دا خدا غیسر نکا پر دا غیو صورت کی حرام تی اللاتی فی حجورکم مطلب دانے چستاسو پا تربیت کی اینو دا بسی حرام امریکہ پا تربیت کی نہیں دا با حرام نینا نا دا خو اللہ عام قید ذکر کو چی خزی تاوہ دا کری دا او دا دیس رکم جنی را غلی دا چی اگر دا بلخاون نا پیدا دا خو را غلی ستا کورت دا کر نو دیتا پرکٹے ہوئی دا دی پرکٹے سر نکا جائز دی چی دغا مور سرے والا کوروالے اوکو بیدا حرام شو اوکا کوروالے نہیں کرے نبی حلال دا وحلائل ابنائکم او حرامی دی پتاسو باندی خزید زامنو استاسو الذین من اصلابکم اغزام چیز شکان ساسو بیداری دلتا بلا مسئلہ وحلائل و ابنائیکم یعنی انگور پسری باندی دا ہمیشہ دا پارا حرام دا خکر از زوی مرشو او کتلاقی کی بیا محرام ہمیشہ دا پارا حرام خد از زوی کرزائی زوی نبیا ہاں حرامه؟ ولی حرامه؟ ها؟ نه در حرامه؟ ها؟ ولی حرامه؟ حرام ولی؟ مساهرت سر. او دلیل من مخکی بیان کردم رسول سمت داد پوچ آغاز زن حرامی کمی چند نسب پوچ حرامی. مدام مسئله باقی کرده. اغیب مسئلی در ازوی سبر نو دلتا صحابی تشوا چی آغا زوی چی رضائی زوی داغا خزم حرام دا الَّذین من اصلابکم خو آغا زامن چی استاسو دا شاگانو نا پیدای دیکی رد شو پا دی بندی
چې تاسو ته په خله باندې زوی وای چې د زما زوی د مالو یې کړی دی جاهلیت په دور کې هغه تم زوی وي هر څه دغه د پاره حسابې دو نو دغه د لور دغه د عفو دغه د خی سره نکاح جایز ده کنه جایز ده یی د زوی نه دی نو بل ته سره موږ ته دمو ویل شي چلو الذين من اصلابكم تستصر شاغان نه پیدا اند رزای زوی ور د شان پیدا لري هم نه پیدا دی دا خبر حدیث نه ثابته هغه لپاره جوړه دلیل لري مسئله ثابته دا بعض مسئله د عوام مسلمانو ته مالو او په دې نیټ باندې یو ویډیو ما کته یو دې ځان ته سم ځان بدغه نه ورکه په امام احمد بن حنبل باندې او سروجی کی یو پروگرام لے رہا اس تے دل تے پروگراموں سے پوری ملکوں کی اچھا سو کر اس پروگراموں نے سٹارٹ تھی کر اس پروگراموں نے سیدھی سٹارٹ تھی نا کم چی پروگرام کئی دا غم سے اصل نسل پتہ نہ لگی ہو نا کم چی اس رنائی سی چی سو کے رہا اس تو بریلے شیعہ صوفی قبر پرس چشتی و قادری و سرو دے چی سب بلائی رہا اس او چی دوی سووے خلق بیا دو مولا نو سو تاینه که تو پتکی تا تاینه که توپی تا اوبدا توپی جو سپتا تای چورتا نو تو دل زمال نای تو مغرس هستی تا شو نو دای مغرس که راوست و دیده غلا سو پروگرام و نپای که تی بیاده تا پوسو که چه بیو سره ده او اغمشو د د د خزه زره پلر د پر جایز ده کنه وی ګوره حرمت دغه وخت پوره و چې د سړی په دنیا کې وو چې دې مړ شو حرمت هم ختم شو نو به دغه پر جایز ان ګور د سخر د پر سه شو جایز شو د فتو دې ورکی پټی کې ټول نه ای او پروګرام کې چې هغه د روجی سره تعلق ست دنیا خود تنیس اس که منگ سوو خلکو لوکو ده خلک را تا بیا بدی ردی وی وی تا سو گورا از غیبتو موکو پرونا تیو کس لیگه و ما تیوی وی ما سوطن را سر رابی تو کرا ما تیوی چی دلتا کسان لیگه و پا دیرک وی نن وی وی چی اغب سع علیمی چی در وجی پا خلبن از غیبتو نکی اما ده خبر غسی و کرا چی روجی پا خلص غیبتو نیدی پا کرو مطلب سر وی تایا دی چی دید روجی پا خلص غیبتو نیدی نو پرون ما پرون آبل که پرون ہو باز ملگرو بانی ما رد رکو چی یعنی دا طریقه دا دعوت ندا طریقه دا دعوت تا دیسی دا دیسی دا دیسی دا دید لاسه دید از غیبتو نو اسمم خلقا ہوئی اسی دلکو دا غولی سی غیبت میو کو چاگه این گور تا حلال ویلی دا دا لبن دا گانو دا ما دی غیبت گوی دا کمچتاسو با گمان کی غیبت دا دی باتو تا گوری چاگوی این گور حلال دا سخر دا پارا تاستا ایجا دا حتا گوری نو دا مسئلہ دا ساتی چی دا میشه دا پارا حرام چی کدا زوی ای او کنی بلا مسئلہ وی دا پرکتی چی کم دا دا دی سر پا دی کور که بلسو که نو کولی شو سره واده چې دا غي داده چې د دوی پلاران او مېندې هر څه جوړ دی نو پس کې یو دی پېښ کې یو نه دی د سړي په مثال کې زوېشتي د زوېر د سړي نه دی او د مور هغه یا شتي یا مړه ده او د سړي بل واده وکړه دا غي سره دا بل زول خاور نه لور رااله هغه د دې الک سره ایس رشتہ نہ برابر ہے پہ یوزی نہ پہ مور کی یودی او نہ پہ پلار کی یودی بلکل لکا پردی نو کددی رازا پی مشاران پی رازی نو دیو بل سر وعدہ اگا کی گی وَأَن تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ او دا چی جمع کی تاسو بمینز دا دو خیاندو کی اِلَّا مَا قَدْ سَلَفْ مَگر آگا چی مخی تیر شوی دی
إن الله كان غفورا رحيما. يقينا الله بخنك رحم كونك دي ديزيك. الله سبحانه وتعالى بل يو قسم بيانكو عقسة الدو خوين دي پا يو نكاكي جمع كول دا حرام دي اسي ديك بس حكمتو جاء دو خوين دي حرامي دي يو ذكور ها سيدي تاخو مالا سياسي جواب راكو ده يو بالخوين دي يو حرامي دي ها ده جواب دي. بارك الله فيك. بني اكثر دي يو بالسر سي وراني نو دي بده يو بالسر وراني نو خبل ولياني او رشتي بده دي اختمش یما مخ ته غټه سلسله ده رشتو ده هغه ټول رشته او کړی د صدر از خراب شو د دې له سهار خراب شو بلکې دا خو پری ده یو سړی ته دوه خويندې واده کيده په یو کور کې چې دوه خويندې درې واده شي دوی دی بل سره رشته ختمي غالبا لکه درې لکه اندي د رونه دي په دې درې رونه باندې درې خويندې واده شي ته دې خويندوم دی یو بل سره جون هغه ټول د جګړو د تاویلو ماویلو د خفګانونو دغه کیسې حالانکه دغه خویندې دي چې د یو مور پلانه پیدا دي خوږ دې ته ګور ګورې خاوندانې هم جدا دي نو بیا ته سوچ کوي چې خاوند یو وي او دغه خویندې څومره غټ یعنی د دوی هغه رشتې به کومې درجې ته رسي ځکه الله سبحانه وتعالی په هر کار کې صحیح هغه حکمت وي الله ما قد سلم مګر که تاسو مخکې کړی ولی الله دیزی که دا خبر رو کرده که تاسو مخ که کری نو بیا ایس خبر نده دا خبر تا من گو بخو او دا پلار اغی کم دیسی ہوئی وی دا پلار رخی سر بنکان نکوی مگر که مخ کم کری دو زینو کی ہوئی نورو کی ونی وجه دادا چه کم تیم که قرآن نازلی دو نو دا دو کارون پا عربو کی وو خوین دی بای جمع کولی دو او دا پلار دا خیز سر نکا دا با کیده نو اللہ و تزکو وی وی مخ که چه کمی شوی دی ابرا تزم آفکم خبیه بدی سینکوی. والمحصنات من النساء او حامدي خاوندان ولا دزنانونا دبل قسم دي محصنات يعني آغا زنانا چی داغوی خاوندان شتی دا سوخت پوری حرامی دي کامیش حرامی دي سوخت پوری دلتا موقت بیانی دا سوخت پوری حرامی نیو خزه دا خواهنی شی دی سر تا وادنی شی کوله دلتا بیده فایده دا ساتی چی او سڑی را ولگی او واده شوی خزه و تختی دی سزا پا شریعت کی اغسره قتل لی لیکن چی دا فسادی کرے پا زمکہ کی ہاں دا پدی شرط چی خز اوز رسائی اگر رزائی او دا مجبور کری نہیں مجبور کری زور زبردستی جادوی پی کری نشے والا ورکری دوائی والا ورکری بیاغذی کی جدا مسئلہ دا او دا میں ساتے چی دا قتل دا مسئلہ دا قصاص دا مسئلہ دا نچا کار دے دا دا حکومت کار دے دا قاضی دا قبل اکالتا حکومت نہیں نو دا علاقی مشاران خود زمان اس طرح کار نرے یہ زمان اس طرح کار شدید اللہ سے فساد اگر بیا خڑی رے کی اللہ ویچ دا خزی حرامی دی خواندان والا الا ما ملکت ایمانکم مگر اگر چی مالکان دی خیلا سناستا سداوی سوک وینز لکه مسلمانان لړو جنگلا او جنگی وکړو د کافرانو سره او د هغوی نه یې ښځې راوستې نو خاوندان خو د هغوی شتي خاوندان شتي که نشتي بیا ورسره هم نکاح سره جایز ده. کتاب الله علیکم حکم د الله دی په تاسو باندې یعنی الله دا حکم لیکلی دی په تاسو باندې دې تابعداري به کوی لازم يد الله كتاب لازم كي ووحل لكم ما وراء ذلكم
او حلال کړی شوی دی تاسو راغ چې ما سیوا دی د دینه دا کمی خزی چې ذکر شوی د دین علاوه چې کمی خزی دغه تاسو د پاره سړي هغه حلال دی. وایي یو شرط ان تبتغوا باموالکم په دې شرط چې تاسو یې طلب کوئ په خپلو مالونو سره یې څه مطلب دی مهرونه به ورکوئ محسنین غیر مسافحین نکاح کوونکی به نه به زنا کوونکی. دلته بله مسله چې وکړئ دغه ښځې ستاسو دپاره حلالې دي خو په کومه طریقه حلالې دي نکاح په طریقه چې تاسو سره زناګانې او یارانې کوي الله وایي دغه نه فما استمتعتم به منهن بس هغه مال چې تاسو فایده واغسته په هغې سره د ښځو نه فآتوهن ورکئ دوی ته اجورهن مهرونه د دوی فریضه فریضه فرض کړی شوي الله یې ورکئ د مالونه فایده هم پې واغسته که نه نو د دې ښځې نه دومره فایدې دومره خوندونه ته واغستو هغه د دې حقدار نه ته ولهڅه ورکئ مهر. دلته یوه همه مسله هغه ده مهر مسلې خو مخکې تېرې شوي دي بینو بینو مهر ګوره حق دا د دې جنۍ دی نو د جنۍ پلار بغیر د جنۍ د رضانه د مهر د هغې نه نشي اخیستی. یو مسله بله خاونې ته نشي اخیستی درېیمه سخره او خواښې ته هم نشي اخیستی دا د هغې کوم زب مثال کې لستو صحبا دی بیا وی ما نه دی ما کړت نو چې لمر به وسوري کنه وری ورکی ځکه چې خپل رضا خپل خوشحالی نه دی معاف کړی خو ده مجبوره کړې ده خو د هغې حق بیا هم پاتې دی. نورې مسلو تفصیل چې مخکې ته شوی